Ay, Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دا ویڈیو لگا شیئر کے او یو میسج پر ادم لائف کال خو نکی هیچ چاتم کال نکی گی صحیح دا خاوری ویڈیو شیئر کا دا کال خو هیچ چاتم نکی گی صحیح دا خو زو یو میسج پر ادم وعلیکم سلام ټول ورونو ته سلام دا ویڈیو لگا شیئر کے بس دوم رټیم لا نیم راغلی زکه چې څوک په کال راغستې نشي نو بیا لایو کول خوند هم نه کوي. خو خبره کوم د ډونلډ ټرمپ او د میا اشرف غنی. میا اشرف غنی چې کوم دی نو په بګرام کې د ټرمپ سر راځي. ما زما وطن پاکستان چې کوم هندوستان د امریکې لاړې ورکړي ډېرې غټه غلطي کړې ده. نفرت او مینه او محبت یې نه دی خور کړې او لعنت زه په پاکستان یم. خو ګرانه اشرف غنی دولس مشره قهرمانه په پاکستان چې د کمی اوبه بندې کړي دي کم دی تورزنی کړي ده دا هغې باندې به لږ بحث کوم. شکر دی شهزاد انور وروره قربان در نه شم زه ښه یم تاسو ښه یې. وعلیکم السلام. ستا بګرام ستا چې ارق چغې وهي چې ماته هندوستان په دونه میلیارده باندې ارق جوړ کړی دی تو دومره چغې وهي چې ماته په دومره میلیارده باندې هند ارق جوړ کړی د دغه ارق معنا څه ده چې ډونلډ ټرمپ راځي او هغه بګرام ته ځي. هغه بګرام ته ځي ولې بګرام ته ځي یعنی معنا دا ده چې زما ستا په وطن کې کومه اړه ده ته به هلته راځې ستا په کور کې تا له مېلمستیا درکوي. ما خو ډېر ظلم کړی په ما خو لعنت زما په باجوه خو لعنت زما په عمران خان په ادارو خو لعنت ستا په اشرف غنی سا ستا په اشرف غنی سا چې ستا په افغانستان کې ډونلډ ټرمپ بغیر ډیپلوماټیک رشتې نه راځي. نن خو ته وې چې مونږ په د دنیا په نړۍ باندې افغانستان دنیا وپېژندو نو چې ستا افغانستان دنیا وپېژندو دا څنګه افغانستان دی چې ستا د ولسمشر د ډونلډ ټرمپ د راتلو نه خبرېږي او هغه ستا په ارګ کې نه کینی هغه بګرام ته راځي په هغه ځای ته راځي چې په کم ځای کې د امریکې هولډ دی. هولډ مینز یعنی مونږ چې ورته وایو که نه په موټی کې افغانستان دی. ستا افغانیت چرته لاړو ستا هغه 15,000 کلن تاریخ چرته لاړو ستا هغه احمدشاه ابدالي باندې هندوستان نن دنیا ته پته ولګېده چې دا احمدشاه ابدالي نوسی اصل کې څوک دي. دا شپږ 1 کروڑ پښتانه دا تاسو چې ورته ګلخانان وایي دای دي چې نن یې دله په پاکستان کې د احمد شاه ابدالي باندې چې کوم فلم جوړېدو هغه هم دله بین کړی. تاسو څه چغې وهئ زموږ سره د هند سره ډېر زړې رشتې دي. زما نیکه دی په یو کور باندې د شپږ نه د اوو پورې حملې وکړي او زه به ورته یم چې د دې کور سره زما ډېرې غټې اړیکې دي ډېرې غټ تعلقات مې دي ورسره ډېره غټه مینه مې ده ورسره. خیرت په تا کې دی که په ما کې دی. پښتون توی افغان توی که پښتون زه یم. مونږ ځکه راته وایي چې زمونږ او ستاسو په منځ کې دوه لارې دي صرف په ژبه ویلو باندې قوم نه یو کېږي ځکه مونږ پښتانه یو تاسو افغانان یې. تاسو د دې خبرې جواب کولی شئ چې آیا ستا ارګ ته ډونلډ ټرمپ ولې نه راتلو ولې بګرام ته تلو ولې ستا د ولسمشر وایي چې په افغانستان کې د امریکې یعنی د سور خوټي ډېرې غټې قربانۍ دي. مړه شرم پکار دی تاسو له د افغان نوم تاسو اخلي. افغان نوم ډېر چوت نوم دی خو هغه افغان نوم د چا سره تړلی شوی د اسلامي امارات افغانستان سره تړلی شوی دی نه چې د ډالر باندې خر شوی د خپل ناموس نه تښتېدلې په سور پاسپورټ باندې خر شوی هغه افغاني باندې. دا خبرې به زمونږ سره نه کې دا خبرې به زمونږ سره نه کې. زمونږ سره چې خبرې کې نو هغه به په اپ اینډ ډاون باندې کې یعنی معنی اپ اینډ ډاون
یعنی تاسو ډیر ډاون خلک یې، مونږ ډیر اپ خلک یو. زمونږ او ستاسو په منځ کې ډیر غټ فرق دی. ستاسو زمونږ د لیول خلک نه یې. مونږ په اویا دوه اویا درې اویا کاله کې زمونږ الحمدلله د پاکستانی پښتنو لیول یو های لیول باندې دی. نن کو مونږ د احمد شاه ابدالي دفاع کوو، نه هغه د پښتون په سطح کوو چې مونږ په پاکستان کې د هغه پاپانی پت باندې چې کم جنگ شوی و، کم هغه فلم جوړ شوی، اصل نوسی مونږ یو چې مونږ په پاکستان کې والله بالله په سمت الله چې د عمران خان نه ول، د زرداری د زرداری نه ول، نواز شریف د نواز شریف نه ول، د ډیزلی د ډیزلی ول نه ول، د لاټی د سونه پاټی نه، د دې پلار دا فلم په پاکستان کې ریلیز کی. دا د سوشل میډیا زور دی، دا د سوشل میډیا طاقت دی. تا ته په افغانستان کې ریلیز کوي، تا ته په افغانستان کې ستا افغانی پاغې کې کار کوي. ته وای چې زما نیکه ته پې داوګیری د خپل نیکه تپوس ته وکړه. مونګل خانان د هغې تپوس کړیم دی، کویم. عباس بلال څه مطلب شو تاسو د پاکستان خبرې ولې نه کوي؟ ستا د دې خبرې مطلب څه دی؟ مړه ورشه به اسپندیار غلی ته ووایه، اسپندیار ولې ته ووایه لر او بل یو ټر زه دانګه تاسو خبرې نه کوي. ستا کونه ولې وسوځېده؟ تا راته ووایه تا ولې وسوځېده؟ ته نشې ګټلې، تاسو چرته په دې خبره نشې راوتلې. تاسو په خوله کې خو کاڼي خاورې شګې یعنی څه پراته دي. بلال عباسه ستاسو اسپندیار ولې دې راشي تپوس تي وکي؟ ځه دا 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 خلک دی د سوشل میډیا. تا زمانه یو سوال کړو، تا ماته وی چې تو خو ګلمرجان وی چې زه سیاسي سړی نه یم، ته ولې خبرې کې؟ تا خو چې زه پاکستانی نن کم لاټه نه راغلی دی په دې باندې خبره کړې. دا خو ستاسو نه غټ نیکس خو ستاسو دی، د لاټین والے دی، د باچا خان کوریډور والے خلک یې تاسو، د باچا خان د کوریډور خلک یې تاسو. تاسو نن د احمد شاه ابدالي ته پوسو کې کنه؟ خو چې کله سټیج تکینې نو سینو خو شلیږي نه لر او بر یو ټر. نن راشه د احمد شاه ابدالي خبرو کې، نن تپوس د احمد شاه ابدالي وکې، په قبر کې وګټې، د افغانانو ته وایې چې شرمنو مو شرمولو. دا موږ ته ګلخانان وایې کنه؟ مونږ خو کار زمونږ کار دسه سره دی؟ زمونږ نه د عمران خان سره دی. ها غلطي به عمران خان هم کوي. اسپندیار ولی خو چې کم دی نو وی چې په زیرو ته وختو، دغه طرف ته ټاپک نه بوزم، دغه ته بوزم نه. خو د ټولو نه د پښتون د حق تپوس خو تاسو لاټینیان کوی کنه؟ نن د احمد شاه ابدالي تپوس وکې کنه؟ زمونږ د ګلخانانو څه کار دی؟ خو مونږ تاسو ته ثابتو چې ګلخانان څوک دي، د احمد شاه ابدالي نوسی څوک دي، او په هغې په نامه باندې سیاست کوونکي څوک دي. ته ماته یو لاټې نه وښایه چې سیاست یې پکړي. ته ماته زه ګوره ستا غټ خلک یې چیلنج کوم. تا ته ما ویلیم دي میا افتخار حسین، ته ماته وښایه چې په دې ټویټ کړې. ته ماته میا افتخار حسین وښایه چې په دې باندې پوسټ کړې. ته ماته اسپندیار ولی وښایه چې په دې پوسټ کړې. ته ماته ایمل ولی وښایه چې په دې پوسټ کړې، یه ټویټ کړې. ته زما سره خبرې کې، ته ما زما د پښتون خبرې کې. داسې خلک زه په جیب کې ګرځوم. پښتون را پاسېدلې پښتون دی، پښتون بیدار پښتون دی. او چاله ورکی دزن میټر چاله ورکی دی سره مې کار نشته. خو د پښتون مونږ صرف تاسو ته اکو عمران خان هم هغه کار استعمالوي، کو اسپندیار ولی هم د درې او یا کالو راس استعمالوي، کو فضل الرحمن هم استعمالوي. هر هغه سړی چې کم دا کار استعمالوي زمونږ ټارګټ دی. دا سوشل میډیا مقصد زمونږ دا دی چې پاکستان به مونږ چاته مسکیوز نه ورکو، چاته به د استعمال لپاره نه ورکو. تاسو خو ډېره غټې چغې وهئ چې لر او بر چې تپوس ته وکړې مړه وایي غلی شي پنځه روپۍ وله ورکه ماما واده وله وکړه. د خیر دا خو بلاله تا ته زما یو خبره وه، په دې کې دومره غیرت ځان کې پیدا کړې چې تاسو راشي او مونږ په تاسو پسې ودرېږو. تاسو په دې باندې لایف وکې. ستاسو خو زمونږ نه زمونږ خو نوس مونږ خو هغه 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 مېرني نوسي یو که نه؟ ولې چې ګلخانان یو وسید لسکن سوی ولی مردی، ولی پکی غیرت نشتا، ولی پکی ننگ نشتا.
ورشه کنه ستا اسپندیار ولی خو ورته لر او بر او ټر وای کنه ورشه تو تو پیدا یو خبر هم نه چې دا ټکه پورې دا خاوره زمنګ نه ده مړه پرې ده. تو ګوره بلال صاحب په ډېرې بخنه په ډېرې معذرت او په ډېر عزت احترام سره ګوره تو به ورکر یې د این پی د دې ګل مرجان تپوس د ستا د هغه اسپندیار ولی د حیدر هوتی نه وکړه پوه شولې مای ورکری کړی زی عزت کوم به احترامی د چا هم نه کوم زدا نه ویم چې هغه غلط خلک دی خو زه درته ویم استعمالوي پښتانه زدا نه چې غلط خلک دی او زه ډېر غټ فلسفي یم نه دا نه خو زه درته دا خبره کوم چې ما په ته به ورکری ما ول صدری په یونیورسيټي کې کړی قربان دي شم ما ول وخت تیر کړی ما ول وخت ورکړی زی جلسو ته تلی ما پکې غونډه کې سی اغستې دي ما ولا بیرغونو په دې په دې جنډې می پرې سر تړلې ان پی قربان شپ ته زمانه زیات نه پیژنې زستان سوال دا کوم زته ته یو ریکوست دا کوم ورور ما کنزل نه دی کړی کنزل چا کړی تی وګټه کنه ما کنزل کړی نن ما کنزل کړ ته ما ته چې تاسو ټول مر کنزل کړی یو قربان دي شم ما کنزل کړی کنه ٹھیک تا ته دفاع کړی کنه باچا دا ابدالی نه نو ګټه کنه تو نن په پاکستان کې سترایک وکړه کنه تو د ټویټر نه خبرې تو د ټرین نه خبرې چې مونږه ویلي چې کو دا فلم په پاکستان کې ریلیز شو نو دا باجوا سیبو دا تبادله او انسټنشن دا یو طرف ته وګوره دا بل طرف ته نو اسی سوک شو مونږ یو ځای کې مسټیک هم کوو نو بیا ریویو هم کوو بیا کم بیک هم کوو تاسو څه کوئ لر بر ټر په جیرو ته وختو انګور کټ ته وختو سخر د انګور کټ ته وختو داسته سیاست خیر زمانه ټاپک پلیز دا زمانه ټاپک بل طرف ته مه بوزه راځم ډونالډ ټرمپ ته زما اصل مقصد دا دی شرم مونږ له پکار دی یعنی مونږ له نه تاسو د سوسیال خواره د یورپ په وظیفو باندې لوی شوي افغانان نر افغانان اسلامي امارات دغې پلویان دا یو ډډې ته ځان ساتي دا خلک نه یادو دا نه یادو یعنی ستا چې کوم دی بګرام ته ډونالډ ټرمپ راځي ستا د ولس مشر تو چې دا ډېر طاقتور دی او دنیا په ګینډو کړه پاکستان یو نیوکلیر پاور دا په ګینډو کوي هغه د دې دورې نه ولې نه دی خبره هغه ته وایي زه راغلم راشه یعنی زه میزبان یم تو مهمان یې و قربان دې شم بلال عباس پلیز تو زمان افغانستان مګټه زه تا ته ریکوست کوم قربان در نه شم تو چې کم دې کو زه لایو جوړو ما نه جوړو ما تو د دې شیزون نه خبر یې تو زمون سره په دې کټګری کې وی اوتی ګډ بای ګډ بای مونږ ته دا نه وایو زه باغی لایو جوړوم نه جوړوم دا سوشل میډیا آزاد سوشل میډیا ده دا نه جیو نیوز دی نه ایر وای ده نه داره چې دا ما خپل پیکیج کړی دی ښه فور جی مې کړی دی ښه منتلی وای فای ورکوم زما خپله خوښه ده په چا لایو کوم قربان دي شم ځان رانه ساته پوه شوې دا چې کوم دی نو دا د انګور کټ نه دی وعلیکم السلام احمد زیبا دا د چا د انګور کټ نه دی چې لیور وته وختو سخر ورته وختو په جیرو ته وختو چشال اسلام راغی کو نو ډیزلیل راغی دی قلار شه دی زنه ما چې کوم موضوع راوړی کو خبرې پې کولی شي راشه چې په دلیل د سره وټسېږم خو کال نه کېږي خو زه صرف د افغانانو ته یم چې ستاسو کې هغه غیرت په کم ځای کې دی چې تاسو ته ډونالډ ټرمپ راځي او ستاسو اشرف غني ورته وایي چې ستاسو قرباني قرباني خو خلک د خور د پاره ورکوي قرباني خو خلک د مور د پاره ورکوي پرېده زند آباد مونږ پرېده دغه نوم دې نه اخلم پرېده پلیز زه تاته ویم چې زما کومه موضوع ده په هغې کې کمنټس وکړه نو تاسو ټول عمر دغه سیاست کړی دی چې اے ډبل ډبل مه کوه چې زه کوم موضوع کې ځم په دې کې راسره لاړ شه مننه به دې وي بلال عباس صاحب تاسو چې کوم دی نو یعنی خلک وایي که نه وایي قرباني خلک خور له ورکي عزت لوټلې کېږي مور له خلک ورکي خلک پلار له ورکي سپینګیري له ورکي شملې له ورکي عزت له ورکي
امریکانی ستا چاله قربانی ورکړی؟ اشرف غنی چې ته وای چې امریکایانو قربانی د افغانانو د ورکړی، نو آیا ته ماته دا ووایه چې د امریکاني پوجي ستا دا لور ښځه مور خور دا خور او مور ده، دا ښځه او بچی ده؟ یعنی مطلب دا دی چې تو یو افغانۍ سرتوره تو د اشر د د د د ډونالډ ټرمپ د سپایي سره په یو سب کې ودرول غواړې؟ دې ته وایي ډیپلوماټیک خبرې. دا ډیپلوماټیک باندې به دا دونه غټ سري افغانان به نه پوهېږي، خو دا دومره غټ سري اسلامي امارات افغانستان به پې پوهېږي. قربان شم، دا خبرې هغه چا ته کوه اشرف غني، دا تو خو لاول دا خلکو ته ثابته کړه چې تو د ولس مشر یو کو نه. دوه درې میاشتې وشولې، تو لاول مونږ ته دا ثابته کړه چې تو د ولس مشر یو کو نه. تا له خلکو وټ درکړې، تو لاول پاکستان په ګنډو کوه، هندوستان له درورې لاس ورکوه، کم چې در باندې پانی پت جوړ کړی دی، کم چې د احمد شاه ابدالي پرتوګې درته په کندهار په جلال آباد په کابل کې زوړن کو، ستا افغانۍ په هغې کې کار کوي په فلم کې. خو باید وې دغه خو ځان ته یو خبره، دا خو ځان ته یو خبره. خو تاسو خو به د نن چغې پورې والې چې پاکستان اډه ورکړې ده، نن خو ستا د ولسمشر ورته وایي چې ستا قربانو چې کوم دی وطن دا وطن د دې، یعنی هغه څه وتی هغه ایپ هغه مونږ چې وایي که نه، هغه لامبو وهي او هغه یو کنارې ته ځان رسوي. نن چې ستا وطن کو کنارې ته ځان رسوي، ستا ولس مشر اشرف غني قهرمان او هغه سلمي دی قاریسا هغه چې وی وی هغه خو ته سره ډېر غټ غټ نوم وی، هغه ورته وایي چې ستاسو په قربانو باندې دا وطن، یعنی تاسو له دا شرم نه دی په کار، ستا په وطن کې خو د پاکستان ډېر غټ ظلم وکړو که نه، اړې ورکړې ظلم یې کو. تاسو چې کله زموږ سره کینې واو یا فلایټونه واو یا حملې د پاکستان نه په افغانستان باندې شوي دي، او که نه باجوا کیانی راحل شریف او نور وغیره مشرفه واو یا حملې خو د پاکستان نه په دې سوسیال خورو باندې شوي دي. خو دا نن اشرف غني د هغې ولې مرسته کوي؟ یعنی مطلب دا دی چې قربانۍ ورکړي، حملې چا کړي؟ خو نیټو کړي، خو امریکاني وکړي. نن ستا په بګرام کې میلمه میزبان نه کوربه نه میلمه اشرف غني وایي چې دا امریکایانو قربانۍ دي په دې وطن کې. نو اوس ته خو د اشرف غني مرګری که نه، سوسیال خوره اقاریسا دا نور سپي دا نور سوسیال خواره دا نور په پاسپورټ پسې دا ورکوونکي دا خلک چې د اشرف غني ملګري دي. اشرف غني وایي امریکې ته چې ستا قربانۍ په دې ملک کې ډېرې مهمې دي، ډېرې اهمې دي. او بیا ما ته وایي چې تا خو حملې کړې دي، تا خو چې کوم دی اووه پنځوس حملې ستا د وطن نه شوي. لاول ته زما سره چې خبره کې لاول دې د خپل ولسمشر اشرف غني قبل صحیح کا، لاول دې د هغه قبل صحیح کا، بیا راځه زما سره خبرې کوه. کوم ډالر اغستې ستا غون وطن پر د امریکاني ډالر باندې چلیږي، بیا زما سره خبرې کوه، بیا زما سره خبرې کوه. لاسته خو ماته دا ووایه چې ستا سټاک ایکسچینج ماته وښایه، ستا ماته اکانمي وښایه، ستا ماته یو معیشت وښایه، چنغوزي انار لان بینګ په دې باندې وطن چلی. انار څه ته وایي؟ انار دا په وړو کې مالګم نه ده قربان. د ټولو سلامونه ته وعلیکم السلام. هغه یو وایي ملنګ جان هسې بکواس کوي، زما خیال دی چې نشه کې. او بالکل زه په داسې نشه کې یم قربان دې شم. زمونږ ګورې د خیبر پښتونخوا د پښتنو د نشې نه دی ګورې، خدای وساته. ستاسو خو نخولشې وتلي دي، په مونږ کې خو نشې دي الحمدلله. په زمونږ وطن کې یو ډیموکراسي ده، یو جمهوریت دی، یو عدلیه ده، یو سیستم دی. په مونږ کې به نشه څنګه نه وي؟ مونږ پښتانه خو نشیان یو، خو هغه د ځوانۍ نشه ده. ستاسو نه خو ډونالډ ټرمپ نشې نه لشې در نه ایستلې، شرم وکړه لشې در نه ایستلې. تاسو کې خو لشم نشته، پا
په مونږ کې نشم شته او لشم شته. بچی دا خبره یاد ساته، دا خبره یاد ساته، په مونږ کې لشم شته او نشم شته، خو ستا ډونلډ ټرمپ ستا په خاوره کوزي کې ستا د ولسمشر ته تپوس نشته. زما باجوا ته دې پته ونه لګي، زما عمران خان ته دې پته ونه لګي، زما سپندیار ولی ته دې پته ونه لګي. خدای شته په دې مخې لاړې توکم، دا د اویاو کالو پاکستان دی. د پښتو متل دی وای کو چاړه د سرو زرو شي نو په ځان د منډلو نه ده. که افغانستان د 15000 کالو تاریخ شي په ځان د منډلو نه دی، که اویاو کالو پاکستان شي او چې ډیپلوماټیک شي. اسې سیال خور په دې خبره تاسو چرته پوهیږئ کې ډیپلوماټیک وای ستا ډیپلوماټیک دیس شي. تاسو تعلیم سپسترګو لیدلې، تاسو اسپتال سپسترګو لیدلې، تاسو انټرنیټ سپسترګو لیدلې، تاسو تاریخ، تاریخ ستاسو څه دی؟ پټه خزانه. ورشه جمعه خان له چې پټه خزانه درته په دې کونه کې کیږي چې ستاسو تاریخ څه دی. لاړه یو کندم روکنستله پای کې پټه خزانه روختله. دا پخپلم هغه وای وای هم لور د کوره هم زوم د کوره، هم کتاب ستاسو هم تاریخ ستاسو هم وینا ستاسو. ګوره د پاکستان د پښتنو سره دا زګې مه وهئ. هسې نه د جنرال مومین خبره، هسې نه چې دا سر در نه راواخلو د کوناټو په دې منځ کې د تکینه دو څه پوه شوې؟ خو سبا هم درته دا سر د کوناټو په دې منځ کې کیښودو نه بیا به وای چې ګلخانان ګوره ډېر تیز دي. راځئ نن هم وخت دی، نن هم درته هرکلی وایو، نن هم درته ګریوانونه کولاو دي. څلوېښت زره قوم لم درله پناه نن هم ورکړی، نن په دې سینه کې ټول افغانستان هم ځای کولی شو. د وسه پورې په دونه ځګي کې موږ څلوېښت لکه افغانان ځای کړي دي، په دې دونه غټ زړه کې غونه افغانستان هم ځای کولی شو. بس اجوا باجوا زنده آباد، عمران خان زنده آباد. راځي الیکشن به کوو ډیموکریسي ده. ډونلډ ټرمپ هم راځي اپوینټمنټ به اخلي، خو هغه هر څوک مشر وي ډیپلوماټیک سټایل سره به راځي، پروتوکول به ورته ملاویږي. خو دا به نه کیږي چې په سرزمین افغانستان 15000 کلمې تاریخ باندې یو سور خوټی انګریز خپل خوټی دی او هغه ارګ ته نه درځي کوم چې تاسو ته هندوستان په 100 میلیارد ډالر باندې جوړ کړی، هغه بګرام ته ځي. نو ته ماته وایې چې ته افغان یې، زه درته یم چې زه خو اجړه یم، دله یم، بېغیرته یم، خو افغان نه یم. که ما په افغانانو کې شاملوي نو ما به په اسلامي امارات افغانستان کې شاملوي. اوس قربان په دې د سر خلاص شو څه شوه ستاسو غړو زماران؟ چا د یهودانو سره واده وکړو؟ موږ درته ثابتو الکوزې د الکوزې ستاسو تښتېدلې د ملي اردو عسکر هغه چې بهوې ټټر وته وډه به وی هغه ټرک پیسه چلو د غولو هغه نوم یې رانه یو شو د ملګري بیولي کې ځاځئ د یوې تاجکې سره یې واده وکړو فوځي ولا موږ نه خبرېږو. ریکارډ را سره پروت دی قربان، پرې سوشل میډیا کې مونږه بنګړي نه دي اچولي، ګلخانان پکې ګرځو. ګلخانان دی واده ورسره وکړو ښکارې کراته. پرون یو پوسټ وکړو، ما ورته بچی څنګه چل دی بلاک یې کړم. ما ورته مې ګورې په دې ځای کې درته غونډ هسټري درته پوسټ کوم چې د پوځي په لاس باندې کومه تاجکه څه نومې دی په افغانستان کې، پلار نیکه په کم ځای کې پاتې کېدل، په امریکا کې په کم ځای کې پاتې کیږي، په قطر کې، په بحرین کې په کم ځای ته تاسو ملاقات شوی. بلاک یې کړم، غڼ پکې وم. څه شوه ستاسو مبارز اشرف غنی؟ تاسو چې وی 1000 کلن او 2000 کلن شوی، څه شو هغه 2000 کلن چې پاکستان یې په ګنډو کړی و؟ انتظار دومره د اوبو نالې راغستې وه وای پاکستان په ګنډو کو په دې باندې وای مونږ د بجلی او د ډیم پې جوړو. نو ګلخانان خو چې پنځه ګلخانان په یو ځای کې ودرېږي او د غره وباسي او متیازې وکړي نو دونه ډیم تې جوړ شي قربان. ستا په وطن کې دومره دی
بیا وی مونږ چنغوزی لرو مونږ انار لرو ته ما ته دا وایه چې قربان دي شمه د مریخ ته او د سیټلایټ په دې پلار لیږي ها بیا وی مونږ نومونه لرو بی توغندی لري نو نومونه څوک لري یعنی تو دا غزنوی خبره کوي غزنوی خو پښتون نو افغان نو تاریخ ته وګوره پلاره کو ته د ابدالي خبره کوي نو نو د شپږ نه ور د اوه کروڑو پورې نوسی په پا پاکستان کې پراته دي ولې به نوم نه ژوندې کوي ولې به مونږ په خپلو توغندو باندې نامې نه ږدو تاسو خو دوه نیم کروڑه په وړو کې مال ګنه یې تاسو نیکونه کو ها دا منو چې په تاریخ کې کم مشران او زمونږ استادو مشران او کم غیرت خو ولې خو تا نوسی خو چې کم نه هند ته زنده آباد وای مودی ته انکل وای تاسو به زمونږ سره خبرې کوي چیرې دوه کروڑه سوسیال خواره چیرې اوه کروڑه پښتانه والسلام.